قدرمنو ځوانانو محصلینو یو څو توصیې تاسو ته لرم او بیا به قدرمنو مسلمانانو ته عمومي لږ خبره کوم. تاسو ته توصیه دا ده الله جل جلاله د یو مهم سفر څخه 4 کلن سفر چې په هغه کې ستړیاوې او تکالیف او سفرونه مطالعې بدخوابۍ او انتظارونه پر تاسو تیر شوي دي. الله پاک جل جلاله کامیاب کړاست. آینده ستاسې پلان او ستاسې پروګرام به څه وي؟ اوله مشوره خو قدرمنو اقرباو ته د دې محصلینو دا ده چې تاسې 14 کاله د دې خپلو بچیانو پالنه او روزنه وزغمل، بیا هم یو چانس لا ورکړئ دا ځوانانو ته چې دوی د ماسترۍ او دکتورا سلسلې په ځان ورسوي او داسې پوره او کامل متخصص اشخاص ځینې جوړ شي چې د ټولنې په هر ځای کې دوی توظیف شي، مسؤلیت یې شي او مسؤلیت په ښه شکل باندې سرته ورسوي. د دې مسلمانانو د دې مسلمان ملت ستونزو ته رسیدګي په ښه شکل باندې وکولی شي. فرصت ورکړئ، چانس ورکړئ دې ځوانانو ته چې ماسترۍ او دکتورا برنامو کې برخه واخلي. په افغانستان کې الحمدلله اوس دا زمینه برابره شوې ده. د دې هم ډېره اړتیا نه پېښېږي چې خارج ته سفرونه پسې وکړي. ډېرې برنامې د ماسترۍ او د دکتورا د افغانستان په مرکزي پوهنتونونو کې ایجاد شوي دي. دوهمه توصیه دا ده که نور دا فرصت و چانس نه وي چې تاسې ځوانان خپل تحصیل ته ادامه ورکړي، بیا کوشش دا وکړئ د خپل ځان دپاره چې کار پیدا کوئ، خدمت پیدا کوئ، خپل د مسلک مطابق رشته پیدا کړئ. دې ته مه ګورئ که په یو بل ځای کې تنخواه او معاش 50,000 او ستاسې په مناسبه رشته کې 100,000 خو دا 100,000 ته ترجیح پر ورکړئ، ځکه علم مو ساتل کېږي، خواري مو ساتل کېږي، زحمت مو ساتل کېږي. او خدای مه کړه که ته په داسې رشته کې ځان انتخاب کې یا یو ځای دکان راباسې یا په تجارت اخته کېږي یا په موټرواني اخته کېږي، هغه په خپل ځان کې مهم کسبونه دي خو ستا رشته نه ده. هغه عمر دې ضایع کېږي، هغه علم دې ضایع کېږي. قدرمن ځوان محصله کوشش وکړه د خپلې رشتې مطابق مخته لاړ شه.